أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكتنكو السلام عليكم. نن ممگا پا ایم ایس سوڑ کی سیکس کمانڈز کو ایم ایس سوڑ کی انسرٹ مینو کی زمان سرا سیکس کمانڈ ہیڈر ان فوٹر پیج نمبر ٹیکس بوکس کوئک بوک ورڈ آرٹ اور کوشش کو چی ڈراپ کے دا کمانڈز چکم دے سیون کمانڈز نن ممگا سٹوڈیو د دینه علاوه چې کوم دی نو دا زموږ سره سیون کمانډز دي. سوری دا سیون کمانډز به انشاءالله موږ په دې کې نن سټڈی کوو. دا سیون کمانډز کوم چې دا سرکل ماته وکړو. اوسو فسټ نمبر کمانډ موږ کوو هیډر نوم ته چې وګورئ دغه رنګي کار کوي. هیډر په مدد باندې موږ د پیج په بر سر باندې چې کوم دی نو سه میسج ورکولی شو چې دا میسج به په هر یو پیج باندې اپلای کیږي. موجودہ ٹیم کی ہیو اینڈ ہیز یو فائل دم سر کلاو دے نو دم سر ٹوٹل پیجز دل تموگا اوگرو نو تھری پیجز دے دم سر ٹوٹل پیجز تھری دی ون آف تھری کرنٹ پیج تھری دے او ٹوٹل ورڈ کو 399 دی. وہ سو دلی دے نموگا کمانڈ ورکو ہیڈر نو ہیڈر کی وس پدی کی مختلف دا سٹائل دے کم یو سٹائل ستا سو پخیا غتا سو سلیکٹ کولا شی پدی کی پرس کدا اولنے سٹائل مونگا سلیکٹ کو لیفٹ سائڈ تب زم سر لکھل کی نو دلتا وس پل مونگا لکھل کولی شو. مثلا دلتا مونگا لکھل شو چی انگلش گرامر نوٹس دا لکھل مونگا وکڑا نو وسو مونگا وایو چی دا با ہر پیج بانی اپلائی کی نو دلتا وسو گوری دا دا ٹول دا ہیڈر اینڈ فوٹر چکم دا نو دا غر آغلا کمانڈز راغلا کپرس کا دامنگا کلوز کو سوری دا ہیڈر دے صرف کپرس کا دامنگا کلوز کو نو دلتا بدا کلوز ہیڈر کمانڈ اور کو او کپرس کا دا دینا علاوہ چکم دے پدی کی نور لکل کو نو نور لکل ہم کولی شو او دلتا کپرس کا مونگا فوٹر ور کو نو بے مونگا فوٹر تم پلی شو دا ما دا دے دینا کلوز کو نو دا ہیڈر دا لکل لگ دیسی ڈارک ہونتی شو لائٹ ہونتی شو بلیک نری دا پدې باندې هیډر اپلای شو. دا اوس ما یو ځای کې لیکل وکړه دا اوس دراغلم پیج نمبر 2 ل نو په 2 نمبر پیج باندې هم دا چې کوم دی اپلای شو. دلته اوس وګورئ دا تاسو دا پیج نمبر 2 دی په 2 نمبر پیج باندې هم اپلای شو. دغه رنګ کې کپرس کا پیج نمبر 3 ته راشو نو دا پیج نمبر 3 باندې اپلای شو. ټوټل پیجز چې څومره دي په 2 باندې اپلای کیږي. دا زموږ سره هیډر کمانډ او هیډر باندې پیج په ټاپ باندې اپلای کیږي او فوټر باندې کوم دی نو لاندې اپلای کیږي. د دې نه زه اوس فوټر ورکوم نو فوٹر کی پرس کا ہم منگا صرف ٹیکس ورک آؤ اور دلتا زوس لکھم اچھی ریٹن بائی عزیز دا لکھل ما اوکڑا مطلب دا نوٹس عزیز لکھلی دی دا سی او میسج میں ورکو نو کلوز کمانڈ ورکو نو دا زم سرا ہیڈر او فوٹر فا دا زم سرا ہوگو ری دلتا فوٹر فا دا دینا علاوہ دا ما انڈرلائن کولیم شو بولڈ کولیم شو او دا غرنگی فانٹ سائز میں چینج کولی شو دا زم سرا ہیڈر اینڈ فوٹر دا کر کے دا په انسرٹ مینو کې اولنۍ کمانډ دا دوه کمانډو نمبر کړه. اوس بل پیج نمبر دی. پیج نمبر هم مونږه د هیډر اینڈ فوټر په سپیس کې چې کوم دی نو پیج نمبر ورکولی شو باقاعده په پرنټ کې به راځي. نو دا چې مونږ ورکو لیفټ سایډ ته به راځي دا چې مونږ ورکو نو دا به رائټ سایډ ته راځي او دا لاندې چې کوم ورکو دا سوری دا پیج نمبر شو ټاپ او دا لاندې چې ورکو نو دا به رائټ سایډ ته راځي دا به رائټ سایډ ته راځي. اوسو فرس کا منگا سینٹر ورکو دا سینٹر منزنے نو دلتا سینٹر میں ورکو پیج نمبر 2 پا خپلا ٹائپ شو دلتا ورطا زسر پکم پیج بلکی پیج نمبر میں ورسر ہم مولی کلو او دلتا وزدہ کلوز کم اقا ہیڈر ان فوٹر کمانتا دا دیدے نا ہم مونگا دا ورنن واتی شو نو دا زمو سر پیج نمبر 2 شو برا پیج نمبر 1 ہو او لاندی پیج نمبر 3 شو نو دا زمو سر اہم کمانڈ زو چی پیج نمبر بسنگ اپلائی کو دا دیدے نا مونگا اپلائی کو لے شو. نیکسٹ کمانڈ ہے ٹیکس بکس. ایم ایس ورڈ آلریڈی دا اسکرین زموں سارا ٹیکس باکس دے اور دے نا علاوہ مزید بل باکس پکی جوڑے نو دا کمانڈ چی کلک کو نو دا زموں سارا ٹیکس باکس فرس کا کم سٹائل تاسو اپلائی کوئی دا مختلف سٹائلو نا پری کی راغلا کم یو سٹائل تاسو کوخی آغا پری بانی تاسو اپلائی کوئی شئی دا غیر ڈائریکشن ہم چینج کوئی شئی فرام باٹم ٹو ٹاپ فرس کا دا ڈائریکشن ماور کو نو دا زموں سارا ٹیکس اضافی راغ ہے زوس وسوی مچی this column is
written by paras ka dalta da zana num do suleiman da yo text ma war ko da tam sara izafi box ra re او باکس وګورې دلته دا سټایل کیم راغلی دی دا کارنر یې ولې داسې راغونډ کړی دی نو ټیکس باکس زموږ سره چې کوم دی نو دا کمانډ او د دې په مدد باندې مونږ باکس جوړو نیکسټ کمانډ د دومره یوزفل نه دی کویک بوک مطلب دا دی چې یاره د دې ډاکومېنټس په باره کې چې کوم دی نو فرس که په دې دلته اوس وګورو پیج نمبر نشته سوري دا لاین نمبر نشته لاین نمبر ورکوم نو کویک بوک چې دا مونږ اپلای کو فیلډ ته لاړ شو په فیلډ کې دلته مونږ اټو نمبر ورکو نو د دې نه پیج نمبر دلته وګوره لاین نمبر راغی مطلب پراګراف نمبر یا لاین نمبر نو دا مونږ آلریډي کړی دي خپه اسانی باندې مونږ دا اپلای کولی شو د هوم نه په دې پسې بل کمانډ دی ورډ آرټ دا مونږ ټایټل لپاره استعمالوو دا مختلف مزیدار ډیزاینونه دي کم یو آرټ کم یو ډیزاین تاسو خوښ یا هغه کلیک کړئ پرس کا پریزنټیشن ورکوئ پرس کا یا بل سسی جوړوئ پاکستان وی ایس انڈیا دا لیکل ما وکړه اوکے کمنټ شور کو نو دا زموږ سره ټیکسٹ بوکس راغی دا ټیکسٹ بوکس چې کوم دی د دې چې نور څومره فارمیټ دی 3D کې ورکو مختلف ډیزاینونه کې اپلای کولای شو نو د دې دنه مختلف ډیزاین زموږ ورکولای شو ډایرکشن جوړ کولای شو دا ټول دا غي اپشن راغله کلر ولا چینج کولای شو د دې دنه ٹھیک ہے کنا نو کلر ورک کول شو مختلف سٹائل ورک کول شو سٹائل ولا دری نه چینج کول شو مزید نو سٹائل نه دی هاغه سٹائل باندې پرس کتا سو ستو معنی دری نه بل یو سٹائل اپلای کول شي نو دا زم سرا ورڈ آرٹ کمانڈ چ کوم دنه دا پدی دغه کی دی اذان وی لگ وسو مونږه دا ورڈ آرٹ ڈیلیټ کول غواړو سیمپل سلیکټ کای او ڈیلیټ بٹن کلک کای دا به ڈیلیټ شي کی بورډ نه ڈیلیټ بٹن چ کلک کلک کای اس ڈی پسند بل کمانڈ ہے ڈرافٹ ورڈ ڈرافٹ ورڈ پر رس کا دے پر لگ دغا ہوں تھے ٹیکسٹ پکار دی چی آگے بنے داموں گے اپلائی کو نو ٹیکسٹ کا تلو کوشش کو چی لگ لینتی لکلی آگے بنے دائی اپلائی کی اچھی مزیدار دغا چی کم دینو اپلائی شیدہ دا ٹیکسٹ مونگا رواقس تو دے بنے مونگا وس ورڈ آرٹ کمانڈ اپلائی کو سوری ڈراپ کے نو ڈراپ کیپ کی زمو سره دا دو ډیزاین نه دي تاسو دا زوم کوم درته یو نن دی یو ډراپ دی یو ان مارجن دی ما ان مارجن به دا د مارجن ایریا کې را دی یو ډراپ چې کوم دی نو بالکل د لیکلو په منځ کې راځي ډیفرنس یې دا دی اوس په دې کې د دې لاین چې کوم دا تاسو وګورئ په دې کې صرف ان چې کوم دی نو په دې کې فرسٹ لیټر دی د ان نو دا ان به زمو سره وس ډراپ کیږي سلیکشن ته هم ضرورت نشته وګورم تاسو اوس کته شي په سکرین باندې دا زمو سره چې کوم دی نو ان زمو سره کیپیټل شو اکثر دا تاسو په نیوز پیپرز کې وخت تلنګي و دا سیکنډ ډیزاین د ریزن از ای پلی کوما ان مارجن دا به بالکل سایټ وي نوټ نوټ کې دا ان چې کوم نه دا غرنګي کیپیټل کوي دا یو سټایل دی کا واپس انډو کوي نو انډو کیږم یې سلیکټ کوي او د ریزن چې کوم نه دلته اولنې نن ورکې نو واپس من نورمال راشي دا نننی د کمانډز زمون سره نن د فار دا کافی دا ان شاء الله سیگنیچر لائن او بقایا کمانډونه به نیکسټ ویډیو کې کو فی امان الله شب بخیر